السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر مر مر دلی کارڈ لنگ ما پرواز ٹی وی لفا آنند باستا سرا دا پاکستان فلم انڈسٹری دا یو مائناز ہدایت کار یو نمور ہدایت کار مumtaz خان صاحب حوالی سر خبر ہے تیرے شریکوں میں مumtaz خان صاحب دا پاکستان فلم انڈسٹری ہاگا نام تو ہدایت کار چا پا کریڈٹ بندی چی بشمیر اردو پختو اور پنجابی فلمونا پراتی دی اگوی یو سٹار میکر ہدایت کارو اوی دا اعزاز هم حاصل دی چې د پښتو فلم انډستری یو ډیر لوی کوم چې سپر سټار دی کوم چې نن سبا د پښتو فلم انډستری باندې راج کوي هغه هم هغوی متعارف کړی دی نن به مونږ تاسو سره د هغوی په ژوند باندې خبرې تیرې کوو چې مumtaz خان صاحب چرته پیدا شو چرته لوی شو فلم انډستری ته څنګه راغی کوم کوم سپر سټارز هغوی متعارف کړی دی او دغه عظیم هستی عظیم شخصیت اخیری جون په کوم حالت کې تیر کړو چرته وفات شو چرته کې دفن کړی شو نو یقینا چې پروګرام ډیر زیات انټرسټنګ دی تر اخره وګوره مumtaz علی خان صاحب په 12 اگست 1949 کې په پبو نوخار ضلع کې د مراد علی خان کره پیدا شو ابتدایي تعلیم یې په خپل کلی کې حاصل کړو او چې کله لږ را زلمی شو نو د خپل پلار سره یې خپل روزګار شروع کړو پلار به یې د 400 نه تنګي پورې بس چلولو او دوی به ورسره کلنډري کوله څه وخت پورې کلنډري ډریوري وکړه خو چونکې د فلم سره ډیر زیات شوق و د جنون تر حده پورې شوق و د دغې وجه نه لاهور ته لاړو او هلته یې د مشهور اداکار رنگیلا صاحب شاګردي اختیار کړه د رنگیلا صاحب اصلي نوم سید خان و او هغه دا وخت یو لیجنډ یو سپر سټار اداکار و هغوی بطور اداکار گلوکار فلم ساز ہدایتکار رائٹر نغمہ نگار او تقریبا د فلم په هر شعبه کې هغوی کار کړی و رنگیلا صاحب هغوی په خپله شاګردۍ کې وپستلو رنگیلا صاحب په دغه وخت کې بطور ہدایتکار دوه فلمونه دیا اور طوفان دل اور دنیا جوړول نو بطور اسسټنټ ہدایتکار مumtaz علی خان صاحب د ځان سره واغسته د مumtaz علی خان صاحب د فلم سره د جنون تر حده شوق و او ډیر زیات ذهین هم و نو په دغه وجه د دې فلمونو د جوړولو په دوران کې مumtaz علی خان صاحب ډیره زیاته زده کړه وکړه او چې کله په 1971 کې یوسف خان شیربانو ریلیز شو او د پښتو فلمونه شروع شو نو مumtaz علی خان صاحب ته هم د یو پښتو فلم در خیبر به طور هدایتکار جوړېدو آفر شو دغه فلم فورا دوی ساين کو او ډیر په مهنت سره فی کار شروع کو دغه فلم باندې مumtaz علی خان صاحب ډیر زیات مهنت کو فلم تیار شو په دې فلم کې اسف خان او د سوریا خان جوړی په لومړي ځل متعارف کړی شو فلم ریلیز شو او سوپر هټ ثابت شو د فلم د سوپر هټ کامیابی نه مumtaz علی خان صاحب ته یو نوې حوصله میلاو شو او دوی ته یو بل فلم چې د اوربل په نوم جوړېده میلاو شو دغه فلم فلم ساز لالا سردار خانو کوم چې د پښتو فلم انډسټری یو نوموړی اداکار شاهد خان او ارشد خان فلارو هغوی د خپل فلم اوربل دپاره مumtaz علی خان صاحب کاسټ کړو په دغه وخت کې د پښتو د فلم جوړولو دوه سرکټې وې ایسټر سټوډیو کراچی او شانور فلم سټوډیو لاهور مumtaz علی خان صاحب د کراچی سرکټ او د لاهور سرکټ اداکاران یو ځای کړل او فلم اوربل یې شروع کړو دا د یو غټ بجټ میگا سټار کاسټ فلم و په دې فلم کې بدر منیر یاسمین خان نعمت سرحدی اسف خان سوریا خان لیاقت میجر او نور ډیر اداکاران شامل وو د یو تجزیې مطابق
کله چې فلم شروع شو نو د لال سردار خان سره د بجټ کیمرا غي او دوی خپل یو ټرک خرڅ کړ د فلم لپاره. فلم ریلیز شو, فلم سوپر هټ شو او فلاټین جوبلی میناو کړه او د فلم دومره بزنس وکړو چې لال سردار خان مالامال شو او په پیښور کې ارشد سینما په نوم باندې یو سینما جوړ کړه. هم په دغه فلم په پیسو باندې او شاید فلم پروډکشن په نوم باندې یو پروډکشن هاوس کولاو کو د هغې د سوري لاندې فلمونه جوړول چې تر اوسه پورې لا چلیږي. په فلم اوربل کې ممتاز خان صاحب بیا یو نوې تجربه وکړه او د سنتیس کیلنډر په نوم باندې یو نوې اداکار لیاقت میجر متعارف کړ چې دغه کریکټر ډیر زیات سوپر هټ شو او لیاقت میجر د سنتیس په نوم مشهور شو او د هر دویم دریم فلم ضرورت جوړ شو. د فلم اوربل د کامیابۍ نه ممتاز علی خان صاحب ته د یو مستند هدایتکار نوم میلاو شو او د هر پروډوسر او فلم ساز دا خواهش جوړ شو چې ممتاز علی خان صاحب دې زما د فلم ډایرکشن وکړي. ممتاز علی خان صاحب ته د فلم یو لین ولګېد او هغوی په یو وخت د اردو پښتو او پنجابي فلمونو ډایرکشن شروع کړ. ممتاز علی خان صاحب یو تجرباتی هدایتکار او هغوی د اردو فلم دلہن ایک رات کی شروع کو دغه فلم کمپلیټ شو, ریلیز شو او سپر هټ ثابت شو. دغه فلم پښتو ورژن ناوې د یوې شپې هم په پښتو کې ډب کړی شو. د دلہن ایک رات کی سپر هټ کامیابی نه پس د پښتو اداکارانو ته د اردو لار کولاو شو او هغوی به په اردو پښتو او پنجابي فلمونو کې کاسټ کېدلو. د دلہن ایک رات کی کامیابی نه پس ممتاز علی خان صاحب بل یو فلم قیامت سے قیامت تک شروع کو چې پای کې بیا یو تجربه وکړه او یو نوې اداکار عجب ګل یې پکې متعارف کو. عجب ګل نن سبا د پاکستان فلم انڈسٹری اردو پختو پنجابی فلمونو یو سپر هټ اداکار دی او یو لوی سٹار دی. ممتاز علی خان صاحب په سپر هټ فلمونو کې په پښتو کې د ډاکو لور, زما قسم, یوه ناوې, بنگړی اتکړی, زخمونه, غوبل, رامداد خان, دیکان, ناوې د یوې شپې, اجرتی قاتل, در خیبر, اوربل, دیدن, خانه بدوش, جوارگر, ښکاری او نور ډیر فلمونه شامل دي. هغوی د اردو او پنجابی فلمونو کې دلہن ایک رات کی, راکا, تیسری قسم, شکاری, قیامت سے قیامت تک, چمک, پیاسا شکاری, میری دشمنی, سوہاگ رات, ایک دلہن, اسلحہ چٹان اور نور ڈیر بیشمیرا فلمونو شامل لی. اس مستاز سره د هغه سپر سٹار ذکر کو کم چې ممتاز علی خان صاحب متعارف کړی دی. په فلم در خیبر کې د اسف خان او سوریا خان جوړی متعارف کړه. د دې نه علاوه ممتاز علی خان صاحب یو بله تجربه هم وکړه چې د خیال محمد په نوم باندې یو نوی سنگر متعارف کو. پای کې هغوی یوه نغمه وویله چې د هغې بول داسې و, مونږ یو د خیبر زلمی پښتو, زمونږ شان دی, مونږ پښتانه یو, په وطن مو ځان قربان دی. دا نغمه دومره سپر هټ شوه, دومره خوښه کړې شوه چې خیال محمد د هر فلم ضرورت جوړ شو او په هر دویم دریم فلم کې به د خیال محمد صاحب نغمه یا بدله خامخا شامله وه. اوس راځو د ممتاز علی خان صاحب ذاتی جون طرف ته. ممتاز علی خان صاحب دوه ودونه کړي وو. لومبې واده یې په لاهور کې د پنجابی سپیک ښځې سره کړی وو. د هغې نه دوه زامن او یوه لور ده. د هغې د وفات نه بعد یې دویم واده هم په لاهور کې د پنجابی سپیک ښځې سره وکړو. د هغې نه هم دوه زامن او یوه لور ده. د ممتاز علی خان صاحب زامن ښه په ښکلي طریقې سره جون تېری او ښه په مزو کې دي. د هغوی یو زوی په پولیس کې دی, بل زوی په انکم ټیکس کې دی, دریم زوی پروفیسر دی او څلورم زوی په کراچۍ کې خپل بزنس کوي.
ممتاز علی خان صاحب اخیری وقت په دعوت تبلیغ کې تیر کو او خپل باقی جون یې ټول تبلیغ ته وقف کو او هم دغه تبلیغ فلار کې وفات شو او په لاهور کې دفن کړی شو. قدر منو کو استاد زموږ پروگرام خوشوي نمونږ ته کمنټس ذریعہ تاسو ویلی شئ اگر پدې کې زموږ سره غلطی شوی سو کوتاهی شوی نو بیا هم د کمنټس په ذریعہ موږ ته خپل رائے اظهار کولی شئ. اوس په دې نظر اجازه ته غواړم هر چاته چې اشاره اوسه اباد اوسه الله فرمان.